بسم الله الرحمن الرحیم د امنیت شورا ویان ښاغلی جاوید فیصل درنیو حضرونو زموږ د نن ورځې خبرې ناسته ښه راغلاست په پیل کې له محترم فیصل صاحب څخه په درنښت هیله کوو چې لنډه وینا ولري له هغې پاس بیا به تاسو پوښتنې ته ځوابونه وړاندې کړي جناب فیصل صاحب مهرباني ډیره مننه سلامونه او ورځ مو نیکمرغه که چیرې ستاسې کمرې اماده وي چې شروع یې کړو غواړو لنډ د سولې د موضوع په ارتباط باندې بحث سره ولرو د افغانستان اسلامي جمهوري دولت د ولس له غوښتنې سره سم د سولې لپاره قدمونه واخیستل لومړني فعالیتونه د کابل له کنفرانس څخه پیل شوه تر هغه وروسته ولسمشر د سولې اووه ماده ایزه پلان وړاندې کړي طالبانو ته مو په منظمه توګه د وربند وړاندیز وکړئ تر څو افغان وژنه ودرېږي د دې اقداماتو په تعقیب مو د سولې مشورتي لویه جرګه جوړ کړل او د هماغه جرګې د وړاندیزونو سره سم ولسمشر نږدې زر تنه زندانیان خوشې کړل تر څو د سولې په پروسه کې وبخښئ تر څو د سولې په پروسه کې په اعتماد سازي وسي او موږ وکولای شو چې مخته پسې ولاړ شو تر هغه وروسته د سولې د خبرو لپاره د مذاکرې یو ملي ټیم اعلان شو تر څو د افغانستان د خلکو له اندېښنو او وړاندیزونو څخه د سولې په خبرو کې نمایندګي وکړي موږ همداراز د سولې د مخامخ خبرو لپاره د اجنډا د موضوعاتو وړاندیز وکړي چې که چیرې طالبانو له خوا څخه منل کېږي بالاخره مخامخ خبرې پیل شي تخنیکي ټیمونه مو په کابل کې د طالبانو له تخنیکي ټیم سره ولیدل زندانیانو لیستونه یې ورسره تبادله کړل تر څو اعتماد سازي وسي برعکس طالبانو نه تر اوسه د سولې لپاره کومه طرحه وړاندې کړې ده ډېره بخښنه غواړم نه یې تر اوسه د سولې لپاره کومه طرحه وړاندې کړې ده دوی نه د افغانستان د خلکو مقابل کې تاوتریخوالی کم کړی دی نه یې هم څنګه چې موافقه سوې وه د هغه سره سم زندانیان آزاد کړي دي دوی لا هم پر خشونت باندې باور لري روزمره د افغانستان خلک په شهادت رسوي د سولې په خبرو کې رښتلي نه دي د زندانیانو پروسه یې د تعهداتو او توافقاتو سره سم مخته نه ده بیولې دوی تر دې دمه پورې یو سل او یو اویا نفره زندانیان له خپلو توقیف خونو څخه خوشي کړي دي په دې یو سل او یو اویا تنو کې یوازې یو سل او پنځه تنه یې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو غړي دي باقي مانده کسان د امنیتي او دفاعي ځواکونو غړي نه دي د هغې موافقې سره سم چې دوی په قطر کې له امریکا سره کړې وه دوی اړ دي چې دوه سوه تنه ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو غړي چې دوی سره په زندانونو کې دي هغه آزاد کړي اما دوی تر اوسه پورې یوازې یو سل پنځه تنه آزاد کړي دي دولت تر دې دمه زر تنه آزاد کړي دي هغه مسؤلیت چې د توافق مطابق زموږ کېږي چې باید زر تنه مو آزاد کړي وای هغه آزاد سوي دي بینان تناسب چې وړاندې سوی و چې پنځه د یو مقابل کې باید آزاد سي اوس د طالبانو مسؤلیت دی چې دوه سوه تنه آزاد کړي هر کله چې دغه دوه سوه تنه آزادېږي دولت ژمن دی چې د زندانیانو د آزادۍ پروسه مخته پسې یوسي یو بل بحث چې ډېر مهم دی طالبانو چې کوم لیست موږ ته راکړی دی د هغو زندانیانو چې زموږ دي او د دوی سره ورسره دي یوازې اته نوي کسان دي په هغه لیست کې کوم لیست چې موږ دوی ته ورکړی دی دوی هغه لیست نسي تاییدولی د دوی سره هغه زندانیان موجود نه دي فیلحال شپږ سوه لس تنه د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو غړي دي چې هغه د دوی په لیست کې نسته هغه ورک دي زموږ بحث دا دی چې طالبان دې په دې اړه باندې وضاحت ورکړي چې دغه شپږ سوه لس تنه چې د دوی د خوا نیول سوي دي دا چیرې دي آیا دوی دا کسان په شهادت رسولي دي دا کسان یې په پټو ځایونو کې ساتلي دي کوم بل چا ته یې خرڅ کړي دي پلورلي دي په هر ډول چې دي دوی مجبور دي چې د افغانستان خلکو ته او نړیوال ټولنې ته دغه شپږ سوه لس تنو په ارتباط چې موږ لیست شریک کړی دی معلومات ورکړي د دوی سره دا کسان موجود نه دي که چیرې دا کسان
په شهادت هم رسېدلي وي. دا یو جنګي جرم دی، ځکه چې دوی جنګي اسیران نسی کولی چې قتل یې کړي یا په شهادت ورسوي. مهمه ده چې د دې موضوع په ارتباط د افغانستان خلکو ته معلومات ورکړي. که د طالبانو سره په زندانونو کې کسان شته، مهرباني دې وکړي، خوشي دې کړي. دا که د امنیتي ځواکونو غړي دي او دا که د افغانستان ولسي خلک دي چې دوی برمته کړي دي، دا باید خوشي کړي. البته یوازې هغه کسان د زندانیانو په توګه باندې د موافقې مطابق منل کیږي چې هغوی د امریکا او طالبانو تر توافق مخکې د طالبانو سره زندانی وي، نه هغه کسان چې طالبانو د هیواد په مختلفو ولایتونو کې د قطر تر توافق وروسته نیولی دي او له ځان سره یې ساتلی دي. که چیرې دوی هر څومره زندانیان چې ولري که هغه خوشي کړي، موږ ژمن یو، دولت ژمن دی چې د هغه په تناسب باندې د طالبانو زندانیان له زندانونو څخه خوشي کړي تر څو د سولې پروسه پرمختګ ورکړي. که چیرې دوی زندانی نه لري یا یې د زندانیانو سره د جنګي اصولو خلاف برخورد کړی دی او زندانیان ورڅخه ضایع سوي دي، موږ هم مکلف نه یو چې د هغه موافقې چې د امریکا او طالب موافقه د هغې مطابق مخته ولاړ سو. موږ بدون له هر ډول موافقې یو ځل د سولې تر مشورتي لویې جرګې وروسته نږدې 1000 تنه زندانیان آزاد کړل. بیا مو د قطر تر موافقې وروسته تر اوسه پورې 1000 تنه طالب زندانیان د هغه لیست مطابق چې د طالبانو تخنیکي ټیم زموږ ټیم ته سپارلی و آزاد کړي دي. اما بیا هم وایم چې طالبانو هیڅ پرمختګ نه دی کړی، یوازې 115 تنه آزاد کړي دي. دې لپاره چې دا پروسه نوره مخته ولاړه سي، دوی دې زندانیان ټول آزاد کړي. تر هغه وروسته موږ د هماغه زندانیانو په تناسب چې دوی آزادوي، هغه 15 تناسب په نظر کې نیولو سره د زندانیانو د خلاصون لړۍ ته دوام ورکوو. د پتن مسؤلیت د دوی دی چې دا پروسه مخته یوسي. بل مهم ټکی دا دی چې طالبان د افغانستان بې ګناه مسلمان او ولسي خلک په شهادت ونه رسوي. د دوی جنگ یوازې د افغانستان د خلکو خلاف دی. دوی روزمره زموږ ولسي کسان په شهادت رسوي، تاسیسات مو تخریبوي، امن منفعه تاسیسات مو د پردوی په غوښتنه باندې له منځه وړي، هیواد مو نور هم شاته بیایي. د سولې لپاره چې کوم امیدونه را پورته سوي دي، هغه له ځنډ او خنډ سره مخ کوي. د دې لپاره چې د سولې لپاره موږ پرمختګونه ولرو، طالبان دې د فتن د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو غړي چې د دوی سره زندانی دي، د هغو د خلاصون لړۍ چټکه کړي. ولسي کسان دې نور نه اختطافوي، هغه چې ورسره دي هغه دې هم بدون له قید و شرطه آزاد کړي. د افغانستان د خلکو په مقابل کې روان تاوتریخوالی دې ودروي تر څو بالاخره د سولې دغه فرصت چې ایجاد سوی دی، موږ له دغه څخه وکولای سو چې اعظمي استفاده وکړو. غیر له هغه طالبان به په تاریخ کې د سولې د پروسې خدای نه خواسته د ناکامۍ اساسي عامل نه وي. سوادونه به واخلو. ډېره مننه جناب فیصل صاحب. لومړی د تلونس دوه پوښتنې رانیسو. با وجود که شما بیشترین زندانان طالبان را آزاد ساختید، چرا طالبان خشونت ها را کاهش نمیدهد؟ سوال دوم، چرا امریکا مثل گذشته فشار لازم بر طالبان برای کاهش خشونت ها نمی آورد؟ دیر مننه. مثل که ما پیشتر گفتم، طالبان هیچ گونه اراده ای برای صلح از خود نشان ندادن. اینا هنوزم معتقد در جنگ هستن، خشونت هستن که ما را به هیچ جایی نمی رسانه. ما در اینجا 1000 زندانی را رها ساختیم. برعکس از ادرس طالب، نه تنها که 200 نفر زندانی رها نشده، خشونت هم بیشتر شده که این قابل قبول نیست و این ما را کمک نمی کنه. مهم است که وضعیت تغییر کنه. ایالات متحده امریکا من حیث یک شریک استراتژیک افغانستان مسئولیت های خود دارن و مسئولیت های عظیم دارن. اینا به طالبان یک توافق در قطر امضا کردن و در او توافق مسئولیت های هم به طالبان داده شده. مهم است که او توافق تعقیب شود، مسئولیتی که طالب داره به او هم پرداخته شود، مسئولیتی که امریکا داره که او
محو تروریسم از افغانستان است و آمدن صلح است به این مسائل هم پرداخته شود. من نبول پختانه جناب پروفسور صاحب بی‌بی‌سی څخه ده افغان حکومت بیا ویلی چې د ولسمشر له فرمان سره سم به 1500 طالب بندیان خوشی کوي او پاتې 3500 به له طالبانو سره د مخامخ خبرو په اوږدو کې خوشی کیږي. نو که حکومت 1500 طالبان خوشی کړي او طالبان بیا د حکومت اړوند زر تنه زندانیان خوشی نه کړي، بیا به د حکومت دریځ څه وي؟ دغه پوښتنه یې په دواړو ژبو ځواب غوښتی جناب پروفسور صاحب. مننه، بلی پشتو. تشکر. ما پیشترم گفتم که ما متحد هستیم تا این پروسه را به پیش ببریم تا صلح بالاخره همی تلاشهایی که ما دفتن داریم ای یک پروسه شود و پیش برده شود و نتیجه بگیریم. به خاطر نتیجه گرفتن مهم است که طالبان مطابق به مکلفیت های خودشان پیش برند. اگر اینا به متناسب پنجیک که پیش بینی شده اگر به او تناسب پیش نمیرن، ما هم هیچ مکلفیت نداریم که پیش بریم. مهم است که طالبا پیش از اینکه ما بیشتر از 1000 نفر آزاد کنیم، اینا 200 نفر از اعضای نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان از توقیفخانه هایشان رها کنند تا بالاخره ما بتوانیم که پیشرفت کنیم. سیناریوی بهتر هم این میتونه باشه که طالبان هر قدر زندانی که اینا ادعا دارن که پیش خود دارن کلشان رها کنن، متعهد داریم که به متناسب 5-1 هر قدر زندانی که یا رها میکنن در بدلش زندانی طالبان را از زندانهای افغانستان رها کنیم. دیره من در پختان دوی پختان زوابی واری اما غصه ها کسیده بلا پختان در امریکا غصه خلود جناب فیصل صاحب دوی پختانی دی نمره پختانه رئیس امنیت ملی گفته که طالبان رابطشان را با گروه های تروریستی قطع نکرده. پس در این صورت امریکا و دولت افغانستان از چه میکانیزمی برای پاسخگوی ساختن این گروه استفاده خواهد کرد؟ متاسفانه ای هم راست است که طالبان هنوزم یک رابطه فعال همراه گروه های تروریستی خارجی دارند. این رابطه فقط محدود به امو گروه های نیست که در افغانستان فعالیت میکنند. این رابطه بسیار وسیع است. این رابطه در بیرون از افغانستان هم است و این بدون شک یکی از چالش های جدی به خاطر پیشرفت پروسه صلح است. طالبان به خاطر بهبود در این پروسه و به خاطر یک صلح دائمی و سرتاسری در افغانستان باید رابطه ایشان با گروه های تروریستی منطقوی و جهانی مثل القاعده، داعش، لشکر طیبه و سایر گروه های افراطی که در پاکستان هستند قطع کنن تا ما مطمئن شویم که طالب در آینده کمک به گروه های تروریستی نمی کنه، سایر زمین سازی نمی کنه تا افغانستان باز به لانه تروریست های منطقوی و جهانی مبدل شد. مننه. در امریکا وقت بیمه پکنه د مارک فیلچرز د خلاصون په اړه زلمی خلیزاد هڅې شروع کړي. طالبانو سره یې د هغه د خلاصون په اړه خبرې کړي. طالبان وایي دا امریکایي قراردادی دوی سره نه دی. د دغه امریکایي په اړه افغان حکومت معلومات څه دي؟ آیا په جریان کې هست؟ په دې اړه د وزارت داخلي سره وغږیږئ، هغوی به حتما معلومات ولري. تشکر. ښه، ډېره مننه. بله پوښتنه د کلیډډو څخه اخلو. درې پوښتنې د جناب فیصل صاحب. تا اکنون به صورت مجموعی چند تن از زندان‌ها طالبان آزاد شده اند و از این میان چند تن آنها نیروهای امنیتی و شامل فهرست ارائه شده از سوی دولت افغانستان می باشد. به این پرسانشان هم پاسخ گفته بودم. تا بال دولت جمهوری اسلامی افغانستان مطابق به فرمان رئیس جمهوری 1000 زندانی طالب را از زندان‌های افغانستان رها کرده. طالبا 171 نفر را آزاد ساختند که فقط 105 نفرشون اعضای نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان بودند. از بین از اینا هم 49 نفرشان اشخاصی هستند که در لیستی که طالبان در شروع برای ما داده بود شامل نبودند، یعنی کسایی هستند که بعد از توافق طالبان به امریکا در قطر اینا گرفتار شدند. من نبلا پختانه بی دادا، با توجه به افزایش حملات گروه های طالبان، نگرانی ها از عدم تطبیق متن موافقت نامه میان ایالات متحده امریکا و طالبان بیشتر شده. چه تضمینی وجود دارد که با ختم رهایی زندانیان مربوط به گروه طالبان، این گروه تمام مواد موافقت نامه را باطل اعلان نکنند؟ آیا حکومت افغانستان این نگرانی ها را با جانب امریکا مطرح کرده است یا خیر؟ توافق نامه بین دولت امریکا و گروه طالبان بوده.
افغانستان یا دولت افغانستان بخش از این توافقنامه نبوده. پس تطبیقشم مربوط ایالات متحده آمریکا و گروه طالبان میشه. اینا در این بخش هر دویشون مسئولیت های دارن، مسئولیت های واضح دارن که باید او بپردازن. ولی ما هم دقیقا نمی تشویش داریم. ما هم میبینیم که طالبان مطابق به او توافقنامه عمل نکردن. اگر عمل میکردن طالبان باید حداقل 200 نفر از نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان رها میکردن، خشونت کم میکردن، آمادگی را برای مذاکرات رو در رو اعلان میکردن و میتونستیم که سر موضوعات اجندای گفتگوهای رو در رو توافق کنیم. برعکس طالبان هیچی از این کارا را انجام نداده و این به ایمان است که طالبان به تطبیق او توافقنامه تعهد ندارند. مره نو ورسته پختنه د زینو څخه د دوی وختونه کړي کده پختنه ورته په انګلیسي ځواب کړي لومړی پختنه هاو مې افغان د زینوز اوکې هاو مې افغان پرزنرز ار سټل ریمینینګ ان ډیټینیشن وذ د طالبان دا یو ولا پختنه او دویم پختنه ار دیر اني کلوز اباوت وین وډ د ډایرکټ انټرا افغان ټاکس سٹارټ ثانک یو. So far, the Taliban have released 105 members of the Afghan National Defense and Security Forces. They were supposed to be releasing at least 200 by the moment, but they have stayed behind the process. And that's the main concern we keep having for the past 2 months, that the Taliban are not willing to commit to the agreement they have signed with the US and Qatar. We are prepared to start direct talks with the Taliban. We have announced our delegation. We have proposed agenda items to be discussed and negotiated, but the Taliban have failed to come forward. That's the main problem. We are still unable to have a date for the start of the direct negotiations, but we are prepared. We look very much forward to hearing from the Taliban, to know that they are also having a team in items to discuss. دوره ما جناب فیصل صاحب یک بار دیگر از ظهور محترم جاوید فیصل سخنگوی شورای امنیت ملی و نماینده رسانه جهان سپاس کنفرانس خبری ما همینجا پایان رسید. تشکر.